جی السلام علیکم ملګرو صدا خان ما د سیټ ته کوم ویډیو ام تاسو تخکاری دا زمون د سوشل میډیا یو ورکر او چې نامه دا جانس خان چې زمون د مردان د سیمه اوسیدونکو دی چا ورله غلط انفارمیشن ورکړی دی سین انفارمیشن ورکړی دی دا انفارمیشن ورکړی چې صدا خان مړ شو صدا خان د تی ملګری په هسپتال کې پروت دی صدا خان په کشمکش کې دی دا اغه ویډیو نه ماته ډیر زیات رنګونه ډیر زیات میسجونه دا اغه ټول پښتنو دا اغه ټول فیملی ممبر دا اغه ټول دوستانو یو جهان مننه کوم چې دی دغه پیغام جاری کړی دی او دا اغه پیغام نه ماته دونه رنګونه کول چې زما ته ډیر زیات رنګونه رااله او ډیر زیات میسجونه او کالونه رااله چې صدا خان ته مړ یې او کته جم دی چا بچ لیدم هم به راته دا خبره کوله چې السلام علیکم ملګرو جانس خان ما امید لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک پي امید لرم چې بالکل سیټ پي ملګرو صدا خان دا ویډیو تاسو ما سره وکتل یو کلیپ او د ولدا چې ډیر زیات خې خبرې وکړې ډیر د کار خبرې وکړلې خو زه معذرت سره خبره کوم او ډیر بخښنه غواړم څومره زما په پیج مرګري دي څومره صدا خان په پیج مرګري دي ما تم ډیر زیات کارونه وشو بای صدا خان ژوند دی تاسو چې بای مړ دی زه بالکل دا خبره منم چې بالکل ما دا ویډیو کړې ده په خو ما چې کوم دی د سره ما دغه رابطې وکړلې صدا خان سره په واټسپ باندې خو د مال چې کوم دی سره رابطه را نه کړلې د واټسپ بندو کال مې ورته وکړو کال د بندو ما ته چې کوم دی کوم انفارمیشن میلاو شو د بره سیډ نه دا چې کوم دی کې پاتې کیږي وایي دا مردان ته تللو دا شنتې ګاډې جنګولې دا دی کنه ما تر سهار نه ولې تر ماښام پورې ورته میسجونه کالونه وکړل خو د ده لمبر چې کوم دی نو اپلای نو او واټسپ نو جانس خان وروره هغه ټولو مینوالو له او هغه ټولو کتونکو له هغه ټولو یارانو دوستانو دپاره مې دا ویډیو پیغام جاری کوه چې یار زه جمدې یم زه مړ نه یم دا خو زه په سوشل میډیا ټولو یوټیوبرانو ته ویم هغه ټولو پیجونو والو ته ویم چې تاسو له چا غلط انفارمیشن درکړی دی زما روریان یې ما سره رابطه وکړئ زما په دې پیج کې خو زما نمبر شته اول ما سره رابطه وکړئ پس دا هغه نه پس کیمرې ته کینی او خلکو له دا پیغام ورکوي چې صدا خان مړ شو یا مړ دی یا جم دی یا زخمی دی خه خبره ده چې دونه په لږ ټیم کې تاسو دا یو خبر دونه خور کو چې صدا خان مړ شو وا صدا خان په سپتال کې دی نو هغه ټولو سوشل میډیا ورکرانو ته وین چې زما رونه یې زه خوشحالی ګم چې تاسو دونه زر پیغام جاری کړي دونه زما आवाज دونه هغه میډیا ته رسوي نو تاسو باندې زه خوشحالی ګم خو تاسو له چا غلط انفارمیشن درکړی دی اوس یو ویډیو جاری کې یا زکه چې تاسو په پیج کې جانس خان ستا په پیج کې خو کم سه کم په لکونی ویو زیستا په لکونی ویو ستا ګوري بل دغه نومان لکته وي مچ نومان ستا په لکونی ویو دي زمونږ واس خو هر ځای ترسي مونږ خو هر ټول پښتانه پیژنې یا زکه چې چرته هم د یو مور د پاره आवाज چې ټولې دی یو خور د پاره आवाज چې ټولې نو مونږ راشو زر کې مرې تکینو په دغه بنیاد باندې دغه ورونه ما پیژنې نو یو پیغام خیر دی تاسو جاری کې چې صدا خان جم دی دی صدا خان خروغ دی دام بندو نو ما دا غنه پس بیا له ویډیو جوړ کړل معذرت سره غواړم صدا خان چې غلطی شوې ده بالکل او ډیر داسې مرګری د ما ډیر زیات خپم شو زما پر پیج یاد صدا خان چې کوم مرګری دی کتون کې دی غوې ما ته کالونه کړ صدا خان تم شو ډیر زیات نو دا غونم زه بخنه غواړم چې بای غلطی شوې ده دا شن اواز چې کوم د منګل نو پکا جوړ کړ هم ما خپل ځان کې خپل خبره بالکل زمنم چې ما دا شند کړ د هم ما ته پوره انفارمیشن د برنه ملو شو منګورینه چې بای صدا خان دا شند کړ نو هغه انفارمیشن باندې زلاړه ما ویډیو وکړل نو صدا خان خبره نشي ان شاء الله زمونږ چې کوم ته یو ډیر خپل میسج ورکې خلکو لا یو خو انفارمیشن خلکو لا ورکې نور مرګم چې کوم دې سوشل میډیا والے سمره کسان دي او خو انفارمیشن ورکې نو دا غوم چې کوم نه جهان مننه صدا خان بیا چې کوم نه غلطي شې معذرت غواړم ستاسو سمره په پیج مرګري زما سمره پیج مرګري په دې خبر خپه شوی نو معذرت غواړم یو جهان مننه